بسم اللہ الرحمن الرحیم اوس موږ دا ګورو چې تب په مای اس کیو ال کې ډیټا بیس جوړای څنګه جی سر او به دا کې بیک اپ څنګه راځي ولې چې ډیټا بیس په ساسه سره په سیستم کې جوړ شي کنه جی سر نو هلته به وین تراشي پی ایچ پی مای ایڈمن تا ٹھیک سر او پی ایچ پی مای ایڈمن کې وته اول ځان ډیټا بیس کریئیټ کې څنګه چې موږ تستیا چې په نو ډول موږ کړو کنه جی اوس په خیر موږ چې کوم ډول ډیټا بیس به کریئیټ کو نو بیا به هغه ډیټا بیس کوم نه ته واخلې بیا به هغه ته ایکسپورټ کړي چې کله بل کمپیوټر ته بد ته وړي فرض کړه جی سر دلته نه یو ډیټا بیس جوړوم فار ایگزامپل کفایت ٹیسٹ صحیح شو دا ڈیٹا بیس نوم شو جی سر اوس دلته کې دې کې یو ټیبل جوړو نو فار ایگزامپل ټیبل د یوزر اکاؤنٹس ها دا ټیبل نوم دی او په دې کې فار ایگزامپل زموږ سره درې فیلډز دي ٹھیک سر صحیح شو جی سر دا زه ګو کوم دلته کې نه دا یو ټیبل زموږ سره کریئیټ شو او دې ټیبل کې زموږ سره چکم دینو دا فیلڈز دی یو فیلڈ دے یوزر آئی ڈی دا دے چکم دینو بل فیلڈ دے زمون سر جناب یوزر نیم او بل فیلڈ دے زمون سر پاسورڈ صحیح شما او دا چکم یوزر آئی ڈی دا غابا منگ واخلو انٹیجر او یوزر نیم واخلو وارچار او دا باکو 50 او دا با واخلو وارچار ویریبل کریکٹرز دے بچی جی سن کو تا ور تا کو تا ور کار میں خود سے تو یہ خاص خبر نہ تھا اس لیے وہ خید من گدی کے لک ایکسس کی ان پٹ مارکس ور کو ایز ا پاس ورڈ اگر اخر سے مسی دیک نشتا دا ہو تا شٹے ویس تے اپ تا پی ایچ پی کی کیا ہاں جی ان پٹ مارکس کے ہینڈلنگ اور فارم ڈیزائننگ اور پی ایچ پی بعد اپلائی کوئی ہاں اگر دل تک پتہ دے دا کس نے کی ہاں صحیح شو دا زنار چکم دے نزل تک نزل سیف کرنا شوی نو انڈیکس ڈیفائن پتنی چلتی مگر خدا خیر اینی ہو نمو سر سے کم دینو دا یو یوزر اکاؤنٹ ٹیبل کریئیٹ ہو جی سر دا لو منے بز از ا پرائمری کی کما دا ساری یوزر نیم از ا پرائمری کی کما او کے کما دا پرائمری کی ہے یوزر نیم بس مصر یونیک وی جی سر صحیح ہوا او دا جے کم آئی ڈی فیلڈ دے دا وز کما الته وخت ما ما دا کریئیټ کوم نو ما نه یو شو کنه دلته نه ودا اوټ اوټ انجمنٹ کوم صحیح شو صحیح صحیح یوزر آئی ڈی ہے ٹھیک ناٹ نل اوټ کرنٹ خیر دې ښه پکې ویل کوم نه کنه صحیح دا نو غواړم خبر نه خیر اوس څنګه ته انزورټ کو فرص کا مونږ مونږ ته ایزوم کول دا ټو انجمنټ مونږ کړه دا وانه صحیح ده دلته به اوس یو ریکارډ انټر کوم وان اچکل اوټ انجمنټ ویل مونږ ته وان لیکو ضرورت نه ویښه شو یوزر نیم کیفای پاسورډ 123 جی سر صحیح شو ګو ٹھیک سر دا غواړم بیا یو بل ریکارډ پکې انزورټ کا دلته به اوټ کو خپل راځي کنه جی سر سپوز ایڈمن پاسورډ ایڈمن جی تاسو به سو ریکارډ ورو دي کې الګړي انزرټ شي ٹھیک شو اوس دا دې نه وسی کوم تاسو کړه دا کنه تاسو دا خو ستاسو جی سر ټیبل دی نه ریکارډون نه دي صحیح شو دا دې نه ورته کته کلک کی جی سر او تاسو تاسو سره ایکسپورټ دا به تاسو ایکسپورټ کې وسه علي به بل کمپیوټر کې وته انسټال کولې شي ٹھیک شو دا به ایکسپورټ کې وته بو سیو ایز فایل دا به چک کی او ته وو ګو ٹھیک شو تم چې ګوخه په تنه یې ځخه په باندې کې شو دې په تاله یو فایل جنریټ کوي صحیح دا غوښته نه کې فایل ټیسټ نوم باندې یو فایل جوړ شو صحیح ده جی سر کوم ځای کې سیو کوي دا فایل چې کوم ځای کې سیو کوي هغه ته ورواچي دا ستا ډیټابیس ډاون لوډ شو ختم شو او سپوز ته بل کمپیوټر ته بیا راغلې جی سر او چې زه یو بل ډیټابیس جوړوم او ما غنو منه یا بل نوم منه بیاستا خو خاله کنه نو دا مطلب اول ډیټابیس جوړ کې او سکه سپوز دا اوس بل کمپیوټر ته راغلې کنه از ما سره یو ټیبل دا غنوم دې ڈی بی ڈیٹابیس دا غنوم دې ڈی بی 222 جی سر کریئیټ ها
اوس هغه ډي بي جوړ کړو چې کوم هغه تاسو هغه ټیبل ولا ما هغه له بیسه کوم ایکسپورټ کړی دی هغه وروه عموما ته سیم نوم باندې کوم چې موږ سره الډي سیم نوم باندې ستنه کوم بل نوم باندې وته کنه هغه کې فایر ټیسټ ډیټا بیس دي سره ولم کنه موږ نو اوس امپورټ کوم وخت موږ ایکسپورټ کوو کنه اوس امپورټ کوم امپورټ او ته موږ براوز د ځنه فایل راوخلا جی سر او هغه ته کوم کې فایر ټیسټ فایل وګه نه جی سر Export. Import. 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 Import.